أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میں خصوصی طور پر مولانا فضل الرحمن صاحب کا مشکور ہوں اور ان کی پارٹی کے مولانا صاحب او داغد پارٹی جمعیت علماء اسلام او داغید قائدین ډیر مشکور یم چې مونږ ته د دې جلسې دعوت راکو او که یقین ګڼئ نو مونږ په دې جلسه کې ځان میلمانه نه ګڼو مونږه د مولانا صاحب په سربراهۍ کې د نهو اپوزیشن پارټو خپل حیثیت د یو میزبان په شکل کې ګڼو زه تاسو ټولو ته مبارکي درکوم چې صرف د پیښور د ډویژن نه په دانه کثیر تعداد کې خلک راغلي دي دې کې د جنوبي اضلاع خلک نشته دا صرف او صرف د چارسدې د نوخار او د پیښور خلق دې راجم شوی دی زما رونو تقریر نو دوم صرف دا خبره وکم او دا خبره د خپل طرف نه نکوما دا خبره ان د اسلام آباد های کورټ دی یوې فیصله ته خبره کوما چې اسلام آباد های کورټ دا په فیصله کې حاضر لیکلیو چې کومه ونه زهري نه وي دا غي میوه هم زهري نه وي چ کومه ونا زقوم وی دا غیمه بابا زقوم وی دا ونا دا عمران نیازی په یو سازش زمونږ په دې ملک کې کرلې شوې ده او دا سازش د يهوديانو او د امریکای سازش ده کشمیر خو په مودی باندې خرڅ کو او په دې خرڅ کو چې خبره اقوام متحده ته وښتا او هغه بایلیټرل تعلق د هندستان او د پاکستان فل فور ختم شو لیکن یو خبره ده کومه په تعلق خود زمونږه د کشمیر په اړه کې ختم کو دا غداری دیو کا لیکن دا افغانستان په معاملہ کې به اثر غداری نه شي کوله زمارونو مونږ دل نه یو راغلی چې مونږ دا وګڼو چې عمران نیازی خراب هم دی خو خو هم دی که هر رنگ وی د عوامو په منډیټ نه دی راغلی او زمونږ د اپوزیشن بشمول د جمعیت علماء اسلام یو خبره ده چې په غلطه لاره کې راغلی یې نو مونږ دې نه منو مونږ ستا یو فیصله نه منو باوجود د دې چې د دې یو فیصله هم د عوامو په حق کې نه ده راغلی زما وروڼو د اقتصادیاتو معامله به والو ڈاکٹر حفیظ پاشا پخپلا دا پاکستان وزیر خزانہ پات شوے دے دا دین علاوہ دا ورلڈ بینک کنٹری ڈائریکٹر ہم دا پاکستان پا بارہ کی خبر اکڑی دی ورسرا دا سے د ورلد بینک یو بل ماهر اقتصادیات هم خبرې کړې دي او د دې په خبرو کې یو شی کامن دی چې د پاکستان اقتصادي پالیسی انساني وجود نه لري انسان دوست نه دی صرف
دائمی قرضی ختمی او اسنے خبر دادا شدہ سے سالہ 100 بلین ڈالر پاکستان لورکریشی بھی دی آئیم ایف پدی کی دا عوامو حصہ ندر ساتھ لے او چی دا عوامو حصہ ندر ساتھ لے نمونگ میں با آئیم ایف بانی خرص کری ہو زیادہ ہے ماشور چاہتے سے پہلے بھی آپ دیکھیں دا ورلڈ بینک کنٹری ڈائریکٹر دا آئی چی پاکستان دا برآمداتو دا نفتی دا دی ایجرن دا ٹون اڈا